خدا د یوسف علیہ السلام کمال دے، د یوسف علیہ السلام خوشبوئی محسوسی صرف یعقوب علیہ السلام محسوسی، زما استاد محبوب علیہ السلام مبارک کمال او حسن او خوشبوئی گورا ای آواز یو صحابه کرام کی یو فرد نه محسوس کړي، بلکې زما د محبوب د جسم نه خوشبوئی تل سنگ بتلا او چاچا محسوس کړي د پدی درې روایت مختصرا ویم بیا به ان شاء الله العزیز د منځه اهتمام کو. اول نمبر روایت داري حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی دے وی صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الاولى، مونږ د اللہ تعالی د محبوب سره د گرمی منز اداک د نماز ظهر د گرمی منز مونږ اداک چې کله منز ادا شو نبی علیہ السلام د مسجد نه بهر تشریف راوړو حجری د بی بی عائشی تلا نڑی رضی اللہ عنہ بلکې د بلی امهات المؤمنین کی د بلی بی بی مبارک نمبرونو د اغی د کور په طرف باندې ثم خرج الی اهله، دوی مبارک د مسجد نه بهر تشریف راوړو. روایت د صحیح مسلم دی خو چې کله دوی بهر راغ نو راوی فرمای جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ فرمای بهر د مدینی منورې دا واړو واړو ماشومان د الله د محبوب په مخه کې انتظار کی ولاړ دی، خو چې دوی د مسجد نه راووت دا ماشومان قطار قطار راځي د الله محبوب مبارک سره ملاویږي. د الله محبوب مبارک دی یو یو معصوم صحابی ته په دې مخ باندې د شفقت او د مینې لاس ایږدي او یو یو صحابی مبارک دی مخ باندې او په دې سر د شفقت لاس راکاږي. حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ فرمای چې کله زما نمبر راغی دے فرمای زه د محبوب سره د جمعات نه راوتې وم زه نوجوان وم مام دا موقع غنیمت وګڼه زم دې مخې ته راتو شم، ما ویل چې زما په سرم د شفقت لاس راکاږي زما په مخ باندې د مرحمت لاس راکاږي، خو چې کله د الله د محبوب دې مخې ته راغم او دوی مبارک د خپل لاس راواغست او زما په دې مخ باندې ولګولو فوجدت لیده بردا وریحا کانما اخرجها من جونة عطار، چې کله د الله د محبوب د لاس زما د مخ سره ولګېدو دا لاس په دې ګرم موسم د دې عربو کې دومره یخو چې انتهای نه وه، مبارک دا لاس انتهای یخ دی او د یخوالي سره د لاس نه داسې خوشبوئی روانه ده تا به ویل چې دا لاس د عطاري د غتیلی د کسوړي د عطرو نه را بهر کړی دی، زبردست خوشبوئی زما د محبوب د لاس مبارک نه روانه وه. یاد ساته دا روایت د صحیح مسلم دی.